بسم الله الرحمن الرحیم. پناستا په ولاړه کې رستایا مخالقه، پناستا په ولاړه کې رستایا مخالقه، احسان نه دی زدې لره پیدایا مخالقه. که مننه که چرته نشوي وي نو کړي ګناه ماف کا، که چرته را نشوي وي نو کړي ګناه ماف کا، بنده یم بلک سکې خطا یم خالقه. ډېر زیاته مننه کوم. عادل ارمان تاسو پیژنئ چې زما او د عادل ارمان څومره تعلق دی او څومره ګپ شپ دی. د ماشوموالي نه به ورته ووایو چې عادل ارمان په کوم وخت کې صحیح شاعري هم نه کوله، هسې به صرف شوق به کوم. عادل ارمان په هغه وخت کې ملګري شوي وو په دغه کتاب قسم کتاب باندې په چاپ کولو باندې. عادل ارمان ته د زړه له کومې نه د هاتیان پښتو ادبي جرګې او شرګړ پښتو ادبي جرګې په نمایندګۍ کې ډېر زیاته مبارکي وایم. او د هغې نه علاوه د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد چې څومره هم ملګري دي، د دغه ټولو ملګرو ډېر غټ کردار دی په دغه پروګرام را جوړولو کې. د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه کوم او په دغه کامیاب پروګرام ورته داد ورکوم. نظم مې لیکلی دی، یو څو جملې دي په خصوصي توګه باندې عادل ارمان ته ډالۍ کوم. ښځه دوه شعر به د هغې نه ووایم چې یخوا شو کمه سپاره کې وایي یخوا شو دې خواشه، کمه سپاره کې وایي یخوا شو دې خواشه، کمه عقیده کې وایي یخوا شو دې خواشه. ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي، ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي، نن په میکده کې وایي یخوا شو دې خواشه. ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي، نن په میکده کې وایي یخوا شو دې خواشه. دا سړی لږ پوښتئ بلنه چا ورکړې ده، دا سړی لږ پوښتئ بلنه چا ورکړې ده، دا چې په واده کې وایي یخوا شو دې خواشه. او ما که جړوینو د شاعر دا بېیاري ژوندون، ما که جړوینو د شاعر دا بېیاري ژوندون، هسې په ټپه کې وایي یخوا شو دې خواشه. مرګ د تا چې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې، مرګ د تا چې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې، لاره ګوري کوڅه کې وایي یخوا شو دې خواشه. د نظم آزاد نظم دی، کوشش مې کړی دی چې مختصر الفاظو کې مې راټول کړو. ویم چې د خاپیرو د کلي د ښایستونو د ښار، د خاپیرو د کلي د ښایستونو د ښار، د محبت د کوڅې د صداقت په چم کې یو توربان اوسېږي، یو توربان اوسېږي چوکه په لاس ولاړ دی، ځان له سندرې وایي ځان له ټپې وایي. د خاپیرو د کلي د محبت د کوڅې د صداقت په ښار کې یو لیونی توربان په محبت پایي، د الفتونو وږې د ښکلاګانو مجنون. یو لیونی توربان کله شعرونه لیکي کله شعرونه وایي، څوکیداري هم کوي د خاپیرو د کلي د محبت د کوڅې د صداقت په چم کې. یو خاپیری توربان سپرلی سپرلی توربان د غره په څوکه ناست دی، شپېلی په خوله لګیا دی. د خاپیرو د کلي د خاپیرو د کلي د ښایستونو د ښار، د محبت د کوڅې یو خاپیری توربان سپرلی سپرلی توربان د غره په څوکه ناست دی، شپېلی په خوله لګیا دی. کله جانان ستایي کله یاران ستایي، شیرینۍ هم ستایي، په فرهاد اوښکې توی کړي، په یوسف خان باندې په شوي ظلم جاړي. دا لیونی توربان، دا لیونی توربان د تورو غرونو د سر، د سوات د شنو باغونو، د یخې یخې فضا، د سیند د تیزو چپو، د وروریزې ښکلا. ساقي ساقي توربان کله ساقي ساقي توربان کله قسم وخوري کله قرآن وخوري، کله قسم وخوري کله قرآن وخوري، کله خانان کنځي غله غداران کنځي، سړي خواران کنځي، د غریب حق غواړي، پټق او پړق غواړي، د معراج مرسته کوي، د سامراج مخه نیسي، د سماج خیال ساتي، په رواج نه دی مین، په دولت هیڅ نه کوي،
بادشاهي نه خوښوي د ښاپیرو د کلي د ښایستونو د ښار د محبت د کوڅې یو زیر زیرک توربان چې د چا سر ساتي چې په چا سر ورکوي هغوی ته هسې خلک ښاپیري وایي په نوم د ښاپیرو د کلي د ښایستونو د ښار د محبت د کوڅې دا لیونی توربان لونګ توربان د هر سړي نه ښکلی هر ښاپیري نه ښکلی په خوی خصلت مزیدار په شرافت مزیدار کروندګر د الفت عدل انصاف خوښوي د ښاپیرو د لښکر رڼا پښتو ادبي ټولنې تشبیه ده د ښاپیرو د لښکر د صدارت په کرسۍ د ښاپیرو د لښکر د صدارت په کرسۍ د شرافت په کرسۍ امن پیغام خپروي سحر ماښام خپروي په سر د بام خپروي